او دغه عبد الله دغه عمر فاروق دے صادرونه ولرا لل صادرونه نو تقسیموله په مدینه کې نو چاوتوي وستا بیبی د رسول الله مبارک نسوی ده ام کلثوم بنت علی دا علی لور دا غیله ورکا دا حضرت عمر په دې اخیری زمانہ کې حضرت علی ته وای وی علی وستا لور د ام کلثوم ما ته برا په نکاح نه کې عمر میں زیاد دے دا کشرا دا خوی ورمان میں دی پڑکے چھے کدا جنہیں ما ترا پا نکاشی و منگل خودے بچی را کی نو پاک بچو با زمان دا حضور پاک نصب یوشی خلق بوی دا عمر بچے دے او دا رسول اللہ مبارک دے بی بی فاطمہ نوسے دے دا حضور پاکم بچے دے اگا ما شم با نجیب طرفین بچے پلار دا طرف نا امور طرف نبا نصب با یوشی ارمان میں دے عربو کی دا رواج اگا زمانہ کیبنو او سب نشتا کہ الکو جنے رزی مور پلار رزی نو کو عمر کے فرق امینو پروا نشتا علی سے بتوئی وی امیر المومنین اگا جنے با دے خواہ خشی نو پا شریعت کے قانون دا دے چھے کمی جنے سر سکنکا کول غوالی نو دا غی مختا کتیش مختا خدا خواہش پا بنیاد بہتا نگو رہی پا دی بنیاد باو گوری چی دا جینه ما سر مناسب دا خواخا می دا کمی ندا خواخا مختا والا کتیشی او که دا خواهشات و سوچ تیرا زین آغا دفع کوا نو علی سے بتوی او سادر ورکو مدر لیگا میں نو تی او گورا کدی خواخا شو نو زمام دا خواهش تی چی تالی پا نکا کم آغا بی خوا او می کلثوم تا علی سے بوی دا فاطمی لور دا بی بی فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ بی بچے دا سادر امیر المومنین لیو سا عمر لا بی بابا میرا کڑی دا دی خوخ دی کدی ندی خو دی سادر یو لا امیر المومنین دا سادر میں بابا را کڑی دی وگو را خوخ دی کدی ندی خوخ نو عمر کڑی را حیا وا اگر دا دی جنے مخت نشو کتے حیا دا وجینا نو خپو تے والا کتے چو دری کدی خپو نا بس اندازہ معلوم کو خپو تا با گورو جنے پہ پوشوا و توی و امیر المومنین و زما صدر دی پریخو صدر می ده تر اولی دی اغیر تا نگوری زما خپو تا نیغ نیغ گوری قسم دی که امیر المومنین نوی که دستر گی می در نیسته وی آئی کم دیر حیاو کنا ده بی بی فاطمه لور ده بی بی فاطمه فاطمه کسو مرا حیاو یو دل حضور پاک سرناس سر میاش خطلی دا رسول اللہ مبارک و تی فاطمه امیاش خطلی دا دیونه کتل سرخ کتو فاطمه تا تا بیما میاش خطل دا دی بیا سرخ کتک بچه میاش وی بابا دا اللہ رسولا ز خود دریم دویم سلورم میاش تا نگورم ولی بچه وی دی وقتی سلی و تا گوری زمو دا سلور نظر پا دی میاش یوزه کیگی راشا دا سوار لسم سده مسلمانانو تا راشا دا تقارو کیلو تا راشا بربند اخپو تا راشه بربند گریوان تا راشه بربند سر تا لیچو تا اغا جینکی نن فخر کئی نن پا بورقا زمونگ لولان خوین دی شرمیگی نن پا حیا زمونگ لولان خوین دی شرمیگی او ای دی پکی زمان او دا سلو نظر دی وقتی سلی ور تا گوری که نا دو دوی می دی نظر یوزه کی شریعت کسی من نشتا سلیم دیوال تا گوری خزم گوری ایس ممانات نشتا لیکن دا داغی حیاو چی پیغمبر مبارک و تاوی او گورا نو بیا گناہ خو نکتا لیکن دا داغی حیاو او چی کلم لکی دا کنا بی بی فاطمہ نو وسیعتی وکو وی چی زمرا شما او زمان جنازہ اولے او خود شپی زمان جنازہ اولے دروازی منولے او بل زمان دا جنازے دا پاس دا ڈولے اس خلق اچھی کنا دا زنانو دا مخی را حبشو کے دا روایو دلتا نو وی زمان پا کٹ دا پاس با لرگی که ده دا لرگو دا پاس با سادر واچوه چه زما کفنم سوکو نبینی دا رسول اللہ مبارک لور ناجینه که اق حیا پرته دا زما رونو خدای دی زمان خویند و لونو لحیا ورکی دا هم خواهش پرستی دا چه ننجینه بربن سر خواخی
دا هم خواخش پرستی دا چنن جیده بربن مخ او بربن سٹ خلکو تا خی دا هم خواخش پرستی دا چه لیچه اخکاره کردی دی لانده اخپی اخکاره دی ای دا خدای بنده الله کل وجود در که دا دوزخ پا غوری ولی سوزه الله خشت مخ در که الله کل دانچه در کلا الله ایمان دل پڑکی واچاو الله دا مسلمان مورو پلار نه پیدا کلی دا وجود خود ما دا دوزخ پا غور نشی پیرزو ستاولی پیرزو شی دا وجود با قبر که پا کوتکو والی کیگی ولی ظلم که ولی خلقو لد زنا دعوت ور که ولی دا علکان استرگی زان ترا مخامخ که ولی پلار پا دا سی انداز دی چه سڑی در تو گوری دا غجینه چه دا پا پیسبوکو نو بانده پا موبایلو که او دا پلارو کسو که دا سی حرکتو نکی چه ما سر سڑی را مخامخ شی دا دی سوونو زرگونو سالو دا سترگو دا جب دا زنا گنا دیو گتلا سکه پا کم طرف روانه یو خوب خدای نمانه نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ لسا درون رالل اغی تقسیمون پا صحاباو کے آغا ام کلثوم چی دا حضرت عمر پا نکاہ کے دا آغا ام کلثوم ما شما دا وی عمر امیر المومنین نوی دا پسترگی می در نیستے وی زا بابا تا دی وی سادر می خواخ دے یہ کور ترالا بابا تا ویلی سیب تا وی دا سنگ امیر المومنین دی بابا سادر پری خود مخ پوتے نیخ نیخ کتل وی ما خور تا غصہ اکلا وی خیر دی بچی دا دی خاون دی اگو پیشو چیزی بل مقصد لے گلی اگا جینے دا حضرت عمر پا نکاہ کے داخل شو او عجیب دے کی او بلا واقعیم دا چی پا نکاہ کے داخل شوا نو دا عمر سے عمر زیادو غصہ نا کمو جینے عمر کمو روزانہ با کور کی جگڑے وی او دے بانڈے سیانو بدا خزے دیر ڈبولے نو عمر سے پا ممبر اعلان کرو چی خزا بناوا ہے او کچام خزا او آلن دا چل بو سرکو نو بانڈے سیانو وال ٹکول ختم شنو چی وال ٹکول نکے خو غم دا دے چی بیا خود خزے سر با جن سنگ تیرے دی تبا سیغا بچر جانا او وال ٹکول پکی نشتا گوری خواہ تا خو ملا سے دیم سودم تشین دے پیوشی پا خبر جانت کے بے خدا در کئی زا او جنت کے والٹا کولم نشتا تھا نو آغا والٹا کول خو خبر نہ تھا مولانا بجلی گھر صاحب خدا پاک بخی آغا ترسکونی خبر کولے وی دو کسانو دوستانی او بل سر لگیو گپ شپے لگاو نو یو ایمان اخوارو خدا یری گی نا ابلوی زخو چی کورتا نوزم بس رپی گی وی دا سچل دی وی دا کمال دا خزے ندی دا زمان دی وی سنگا وی دا وعده پلومبیش پا می پیشو کوتا که گیر کلی با وی چی سنگ ورنه نا وطما کوتاک می رواقی تا پیشو می والا نا کلا می موتی یو زیو کلا پیشو توپو نجور کل کلا یو خوا کلا بل خوا آخیره که ملا رو کلا پیشو تختی دا بس خزا اقا یاری دلی دا نسالی خو سناک دی بس چیز کورتا نوزم سریخ کتا کلی دقا پلومبیش پا می یارو لی دا دی نر بچی مدالو پیشو کوتا که گیر کلا منگم دا لو بوگ دا دراما با منگم بوگ دا پیشو ایک کوٹا کے گئے رکلا و جنن اوت کوتک دے گو تکلے پیشو لے دو دری غزارو کا خدو دے اے پارام کینا اگر دے پیشو دا والو رو دے تیری شوی دی خوا منگ پی جندلے منگ دا وقت پی جندلے چیتا سشے خدو سر دیر آزادیم خنن دیر آزادی او خدو وال تکول او ظلم ام خدو سر نری پکار باز سلی دخپل و خدو سر ظلم دیر جات کے نو آغا چو اعلان یو که خزی بنوا ہے نو خلکو خزی جوابونه شروع کرد یو بانڈیسی سر خزی جنگ کرد خزی پی آواز اوچت کرد جوابی ور کرد بانڈیسی راگی ورگا عمر سیب تا شکیتو کم چو منگ با آسی درست درست کو والتا کول کول نو خزی یریدی غک بینکو چو مپریخی دی راش اس خزی جوابونه راگی چه غیر باندی و باسی چو راگی عمر سیب تا دروازه ہوگا او اتفاق دو چو دی وقتی دی ام کلثوم پا عمر سیب آواز رو اوچت کرد یہ دروازے والا حضرت عمر سے بولا رہا ہوا تھا وہ برگری سال دے وہ یہ مسئلہ میں روڑے وقت حل شوا وہ سنگ حل شوا راتا دے وہ نوے حل شوا نوی ما دا خذ فریاد روڑو چھ خذ جواب رکھے وہ اس تال میں کور کیوں لی دے وہ چھتا گزارا کہ ہم بے سر کی کر عمر سے بولا گورا وہ دا خذ تال پینزے ڈیوٹے کہے
یو دل پخلی کئی کدی دل نکولی اوٹل ندی تیار روڑی سونا خرچہ بدی راتلا یا نوکر دینے وی خان ساما سونا پیسی بدی ورکولی جامی دلین زی کٹون دلین زی صفا کئی دل کدی دل نکولی او دوبی لدی وڑی یا نوکر دینے و سونا تنخواہ بدی ورکولی دریم زید دل صفا کئی جارو کئی کدی دل نکولی او زان لدی او چپلاسی نیولی سونا تنخواہ بدی ورکولی سلورم دا کور حفاظت تے کئی یو خدای چې کور کې غل ناراضي کله حفاظت یې نه کولې او ځان لی څوکیدار نیوسونه تنخواه به دې ورکول او پنځم د ګناه نه پې بچې نو چې کومه ښځه دا پنځه ډیوټۍ کوي او صبر نه کوي کوي بس بهر کیف چا ورته وې عمر صاحب ته وي دا یو څادر ډېر مزیدار پاتې دی نو دا بالکل سم له ورکه هغه بیبي له دی دا علي صاحب لور نه او ورته څه وایي وی ام سلیت یو ښځه ده وی اړې را زیاته مناسب ده چې د هغې له ورکم ام سلیت په مدینه منوره کې یو ښځه وه سلیت نه دی سلیت د هغې له مناسب ده چې موږ ورکو ولې وی په احد کې چې کله صحابه پرېوتل او زخمیان شو وی دا ام سلیت و چې مشکونه به یې د اوبو ډک ډک راوړل او زخمیانو له به یې خولې کې اوبه اچولې نو خپله محبوبه به وروستو کم د الله محبوبه به مخکې کم صادر مغیل ورک ورک خواهش قربان کا اللہ سجوری اغا عمر نا خدای سجور کرل امیر المومنین در رسول اللہ مبارک در دنیا وزیر در آخرت وزیر زلزلہ پا مدینہ کرال زلزلہ خپیو چھا تکلو زمکی لے رو برولا وی عمر در عمر عدل ختم شوی در زمکی چی جلقی گی عمر خوشتا عدل خوشتا او تا زمکی جلقی گی فورا زلزلہ بنده شوا او در مدینه او غرنا اور روت اور را روان دی پا مدینہ چا ورتوی امیر المومنین اور خو مدینہ تراغی پی تمیم الداری راشا چا بکی ورکو ورچا دا اور شڑا ما یاد کچی عمر را لے گلی ما اور با اور سا اسم دا چی شڑی ایسا اور خرد چی شڑی ای تمیم الداری دور کاتا نفلو کل چا بکی لاس کی واقش اور پسیشو وی اے اور عمر را لے گلی ما شاب کمی سوڑی نرو تیل تزا اور مخ کی دی تمیم الداری ور پسی دی پاغ غاری ور دن نکو واپس دی راز